بسم الله الرحمن الرحیم. سبا که چیرته میاشت ولیدل شول، ځکه چې د دې ذوالقعدې د میاشتې نن 28مه ده. که سبا ماښام میاشت ولیدل شول نو بل سبا به انشاءالله د ذوالحجې میاشت داخلیږي، او که چیرته ونه لیدل شول نو درېیمه ورځ خو انشاءالله خامخا د ذوالحجې میاشت ده. د ذوالحجې د میاشتې د اولنۍ 10 ورځې چې دي دا په ټول کال کې د ټولو نه بهترینې ورځې دي، او علماء کرام فرمایي، بعضې علماء کرام فرمایي چې د والفجر ولیال عشر الله رب العالمین چې ورباندې قسم اخیستی دی په هغه 10 شپو باندې، وایي د هغې نه مراد دا 10 شپې دي، او د دې 10 ورځو په باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا حدیث ابن عباس رضی الله عنه را نقل کړی او امام بخاري رحمه الله په خپل صحیح کې ذکر کړی دی. هغه دا چې ما من ایام العمل الصالح فیهن احب الى الله من هذه الايام، وایي په هیڅ ورځو کې الله رب العالمین ته نیک عمل دومره محبوب نه ده لکه څنګه چې ورته په دې ورځو کې محبوب ده. یعنی څوک چې په کور کې ناستي او نیک عمل کوي، الله رب العالمین ته په دې ورځو کې نیک عمل ډیر زیات محبوب ده، او دا یو موسم دی چې الله رب العالمین مسلمانانو ته ټاکلی دی د نیک عمل دپاره. نو که چیرته غواړې چې د دې موسم نه استفاده وکړې او ژوندی او د خپلې زندګۍ نه استفاده وکړې، نو دا 10 ورځې په نیکو اعمالو کې تیرې کړه. د دې 10 ورځو نیک اعمال چې دي ته به په کور کې کوې، خو دا د مجاهد د ثواب نه هم زیات ډیر ثواب لري. د دې وجې نه په دغه حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه تپوس کوي صحابه چې یا رسول الله ولل جهاد فی سبیل الله، په کور باندې نیک عمل کول دا د جهاد فی سبیل الله نه هم بهتره دي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې او د جهاد فی سبیل الله نه هم دا نیک عمل بهتره دی په کور باندې په دې 10 ورځو کې. ها یو سړی دی که چیرته خرج بنفسه وماله، او یا خرج یخاطر بنفسه وماله ثم لم يرجع منها بشيء، یو سړی د خپل مال هم ټول د ځان سره واخیسته، خپل نفس او ځان هم بوته جهاد ته، او په جهاد کې د شهید کړی شو او مال هم خرج کړی شو، نو د هغه سړي سره کېدای شي چې بیا یا د هغه سړي سره بیا ثواب چې دی دا برابر دی. نو دا 10 ورځې چې دی دا ډیر مهم موسم دی د مسلمان دپاره چې باید هیرې نه کړې. په دې 10 ورځو کې ته څو کارونه کولی شي؟ اول روژه نیولی شي، دویم تکبیرات باید هیر نه کړې، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث کې فرمایي چې فسبحوا وهللوا وکبروا، تاسو په دې 10 ورځو کې تاسو تسبیحات ویاوئ، یعنی سبحان الله، تاسو الله اکبر ویاوئ، او تاسو الحمدلله او دا سبحان الله او اذکار ډیر ویاوئ. او علماء کرام فرمایي چې په دې 10 ورځو کې تکبیرات چې دي دا سنت طریقه ده چې باید مسلمان یې وکړي، په بازار کې، په کور کې، په کوڅو کې، په مجلس کې، په هر ځای کې چې باید الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد دا تکبیرات ووایه، او په غټ اواز باندې ووایه. ابن عمر رضی الله عنه او ابو هريره رضی الله عنه به بازار ته ووتل او هلته به په اوچت او په لوړ اواز باندې دا تکبیرات ویل، نو نورو مسلمانانو به هم د هغوی سره دا تکبیرات بیا ویل. نو چې هر ځای مجلس ته ځې، کور ته ځې، ننوځې، بهر وځې، بازار کې، په هر ځای کې کوشش وکړه چې دا تکبیرات ووایه، دا ډیر زیات ثواب لري. دریم هغه شی چې هغه په دې ورځو کې ډیر زیات ثواب لري، هغه په جمع باندې د فرض منځونو کول دی. کوشش وکړه چې خپل ټول منځونه په جمع باندې وکړي. او بل هغه شی چې په دې ورځو کې ډیر زیات ثواب لري هغه صدقه ده، خیرات کول د مسلمانانو، غریبانانو سره، مسکینانو سره، کونډو سره، یتیمانو سره، د دوی سره ښه وکړه او کوشش وکړه چې صدقې وباسي. او بل هغه عمل چې په دې ورځو کې ډیر زیات ثواب لري هغه د قرآن کریم تلاوت ده. کوشش وکړه چې هر ورځ 5 سپارې، 3 سپارې، 4 سپارې، 1 سپاره، 10 سپارې، هر څومره چې دې وسې د قرآن کریم ته ورکړه او د قرآن کریم تلاوت پکې کوه، نو انشاءالله چې د دې موسم نه به بیا ته فایده او استفاده وکړې. او که چیرته بالفرض و تقدیر د موسم در باندې داسې تیر شو هیڅ فایده دې ورنه وانخیستل، نو یقینا چې یو وخت به بیا په دې باندې پښیمانه. الله رب العالمین دې موږ ته توفیق راکړي چې د دې لنډ موسم نه مکمله استفاده وکړو او نیک اعمال پکې وکړو. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.